بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن د کیمستري موږ ډیر اهم ټاپک سټډي کوو. د اهم ټاپکس دا په ذهن کې یاد ساتئ ځکه چې کیمستري د بنیادی خبرو نه جوړه ده. هغه بنیادی خبرې چې تاسو یادې کړئ نو مخکې به فردر به بیا تاسو په کیمستري باندې پوهیږئ. په دغه بیسیک ټرم کې په بنیادی ټرمز کې په بنیادی ټاپکونو کې زموږ سره فرست نمبر ټاپک دی chemical species, second one molecular ion, third one is free radical, fourth one is molecule and its types. په دې باندې خبره کوم. زما نوم دی محمد عدنان خان او تاسو ګورئ explore the world of chemistry. دا ویډیو به تاسو تر اخره پورې ګورئ چې په کیمستري په سٹارټ باندې تاسو پوه شئ نو بیا فردر که فرض که تاسو ته ګران ټاپک راځي نو په هغې باندې بیا پوهیږئ. نو راځو خپل ټاپک سره ته په کیمیکل سپیشي باندې خبره کوو چې کیمیکل سپیشي څه ته وایي. فرست ون زموږ سره دی کیمیکل سپیشیز. واټ از کیمیکل سپیشیز؟ که څوک درنه تپوس وکړي چې کیمیکل سپیشیز څه ته وایي نو تاسو به د کیمیکل سپیشي ډیفینیشن داسې کوئ چې the species in which take part in a chemical reaction. چې the species in which take part in a chemical reaction. The species in which take part in a chemical reaction. Chemical species به موږ هغه ته وایو هغه species ته به وایو چې هغه په chemical reaction کې حصه اخلي. take part څه ته وایي؟ حصه اخیستل ته وایي. نو هغه species ته به موږ څه وایو؟ chemical species. په دغه chemical species کې څه موجود دی؟ په دغه chemical species کې فرست نمبر زموږ سره دی atom. For example, atoms دا زموږ سره څه chemical species دي. دویم نمبر زموږ سره څه دي؟ ions دي. ions ته هم chemical species ویلی شو. third one زموږ سره څه دی؟ molecule. یعنی زموږ سره etc. دا درې atoms, ions or molecules دا داسې species دي چې دا په chemical reaction کې حصه اخلي نو دې ته به موږ څه وایو؟ chemical species به وایو. دا chemical species دا further divide شوی دی two types ته. نو زه اول خبره کوم چې neutral species. some neutral species. سره neutral species. لکه for example په neutral species کې زه څه واخلم؟ for example زه atom واخلم یا molecule واخلم چې charge پې نه وي. for example زه واخلم په neutral species کې زه واخلم atoms. څه واخلم؟ atoms. اټم زموږ سره څنګه نیوټرل سپیشي دی؟ داسې کوېسچن هم کېدی شي چې اټم زموږ سره څنګه نیوټرل سپیشي دی. نو زه به یو اټم واخلم فار ایگزامپل زه واخلم هایدروجن واخلم. څه واخلم؟ هایدروجن واخلم. نو په هایدروجن کې زموږ سره یو الکترون موجود دی او په هایدروجن کې څو پروټون دي؟ یو پروټون دی. نو زه دا خبره کوم چې زموږ سره په هایدروجن اټم کې the positive charge mean proton, the negative charge mean electron. The electron or the proton number same دی. چې number is same دی د دې خبرې مقصد دا دی چې دا کوم اټم چې ما اخیستی دی د اټم ته موږ څه وایو؟ neutral species ورته وایو. neutral species means the proton charge او د الکترونو چارج چې کله په اټم باندې یا ګروپ اف اټم وي اصلي اټم یا ګروپ اف اټم وي چې کله په چارج سیم وي نو هغه ته به موږ څه وایو؟ نیوټرل سپیشي وایو. دا نیوټرل سپیشي دا فردر ډیوایډ شوی ټو ټایپس ته. فرست ون هغه ته موږ څه وایو؟ هغه سپیشي ته موږ وایو کیټاین. څه ته وایو؟ کیټاین. سیکنډ ون دویم نمبر چې کوم دی هغې ته موږ څه وایو؟ اناین. ٹھیک شو؟ یو ته موږ کیټاین وایو بل ته څه وایو؟ بل ته موږ اناین وایو.
یو ته موږ کیټاین وایو بل ته موږ اناین وایو د کیټاین او اناین ته کمباینلی موږ یو نوم ورکو دې ته موږ کمباینلی نوم ورکو دې ته موږ آین ورکو څه نوم ورکو آینز آینز means cation plus anion cation plus anion actually the cation anion دا راغلي د چا نه دي د نیوټرل سپیشي نه ٹھیک شو نو په دې باندې هم لږ بحث کوم چې کیټاین څه ته وایي په دې باندې هم بحث کوم چې اناین څه ته وایي په دې باندې هم بحث کوم چې آین څه ته وایي آین ډیفینیشن داسې دی چې اټم یا ګروپ اف اټم یا ګروپ چې کله اټم وي یا ګروپ اف اټم وي دا الکترون لوز کی لکه فار ایگزامپل هایدروجن دی الکترون لوز کړو چې الکترون لوز کړو په دې باندې کوم چارج راځي نیگیټیو چارج راځي فار ایگزامپل زموږ سره سوډیم دی د څه چلو الکترون لوز کړو سیکو الکترون لوز کړو په دې باندې کوم چارج راغی پازیټیو چارج راغی فار ایگزامپل زموږ سره کیلشیم دی د الکترون څه کړو لوز کړو او په دې باندې کوم چارج راغی پازیټیو چې کله زموږ سره اټم وي یا ګروپ اف اټم وي سوي اټم وي یا ګروپ اف اټم وي په دې باندې پازیټیو چارج راشي یا اټم وي یا ګروپ اف اټم وي په دې باندې کوم چارج راشي نیگیټیو چارج راشي څه راشي نیگیټیو چارج راشي لکه فلورین ماینس چارج کلورین ماینس چارج راغی یا برومین ماینس چارج راغی نو زموږ سره داسې سپیشي هم شته چې په هغه باندې کم چارج راځي پازیټیو چارج راځي زموږ سره داسې سپیشي هم شته چې په هغه باندې به نیگیټیو چارج راځي دا پازیټیو چارج ولې راځي پازیټیو چارج په ځکه راځي چې دا سپیشي دا اټم یا ګروپ اف اټم دا الکترون لوز کی الکترون لاس کی الکترون ته ریموو شي الکترون ته وځي نو چې کله د الکترون وځي په نیوټرل سپیشي خو موږ دا خبره کړې وه چې د نمبر اف پروټون ان د نمبر اف الکترون دا دواړه پکې سیم وي خو په دې کې اوس سیم نه دي په دې کې ځکه سیم نه دي چې د نمبر اف پروټون او الکترون په فرست ټایم باندې په دې کې سیم او نیوټرل سپیشي وو اوس د الکترون ووتو چې الکترون ته ووتو نو څه سیوا شو پروټون سیوا شو چې کله په پروټون سیوا کېږي مین پازیټیو چارج پرې راځي چې کله الکترون وځي پازیټیو چارج په هغه سپیشي باندې اپیر کېږي بل زموږ سره داسې دی چې په دې ټایم کې سو د دې چې کوم الکترون او پروټون د دواړه سیم خو چې کله دا الکترون څه کی الکترون گین کی نو اوس په دې ځای کې د الکترون تعداد سیوا شو مینز په الکترون باندې کم چارج دی نیگیټیو چارج دی په دې سپیشي باندې نیگیټیو چارج ضرور راځي نو زموږ سره اټم یا ګروپ اف اټم یا ګروپ اف اټم چې په هغه الکترون لوز کی سکی الکترون لوز کی او څه راشي پازیټیو چارج پہ راشي یا الکترون گین کی کم چارج پہ راشي نیگیټیو چارج پہ راشي نو دا سپیشي ته موږ څه وایو دا سپیشي ته موږ آین وایو سپیشي ته موږ څه وایو آینز means positive charge and negative charge اوس کیټاین څه ته وایي کیټاین definition داسې دی چې the atom or group of atom which lose electron چې اټم وی یا ګروپ اف اټم وی دا الکترون لوز کی نو دې ته موږ څه وایو کیټاین وایو کیټاین ډیفینیشن داسې دی چې د اټم چې دا به موږ سره سوي اټم وی اور ګروپ اف اټم یا د اټم وی یا ګروپ اف اټم وی which lose electron چې دا به الکترون سکی اس زده د شارټلی کوم الکترون اس دا به الکترون سکی لوز کی او کوم چارج په راشي لوز الکترون اسکار دته موږ څه وایو دته موږ کیټاین وایو خو په کیټاین باندې کوم چارج راځي په کیټاین باندې پازیټیو چارج راځي پازیټیو چارج ورته څنګه راځي چې د الکترون لوز کړو د دې سره د الکترون کمی راغی د پروټونو زیاتې وسره راغی نو د پروټونو د وجې نه په دې باندې پازیټیو چارج راغی نو دې د دې ټایپ اف سپیشي ته موږ څه وایو کیټاین وایو دا سپیشي دا څه دی دا د آین کې د آین یو پارت دی د آین یو پارت دی سو ته موږ وایو کیټاین وایو لکه فار ایگزامپل موږ ویل هایدروجن پلس الکترون یوز کړی دی یا سوډیم پلس الکترون یوز کړی دی بل
کیلشیم پلس زموږ سره څه دي چې پازیټیو چارج پرې ایټسټرا دا زموږ سره څه دي الکترون یې یوز کړی دی پازیټیو چارج پرې راغلی دی نو موږ ورته څه ویلي دي موږ ورته کیټاین ویلي دي ضروري نه ده چې یوازې د اټم ګروپ اف اټم هم اغوستی شي لکه فار ایگزامپل CH4 پلس دا هم زموږ سره سره کیټاین دی څه کیټاین دی ځکه چې دا مالیکیول دی اټم یا گروپ اف اټم دا اټم دی دا گروپ اف اټم دی نو چې کله الکترون لوز کې په دې پازیټیو چارج راشي مینز کیټاین خو چې کله زموږ سره سوي چې کله زموږ سره داسې وي چې اټم وي یا گروپ اف اټم وي او هغه الکترون سکی گین کی دلته الکترون څه کړو لوز کړو دلته دغه کې بسوي په اناین کې بسوي د اناین کې به الکترون څه کوي گین کوي الکترون به گین کوي او څه به راځي الکترون گینر به وي او نیگیټیو چارج به راځي نو چې کله په نیگیټیو چارج راشي نو موږ دا خبره کوو چې دا زموږ سره کوم سپیشي دی دا زموږ سره اناین دی لکه فار ایگزامپل زموږ سره څه دی دا دی د سچره کو الکترون گین کو نو چې کله الکترون زموږ سره یو سپیشي گین کی اټم وی گروپ اف اټم وی نو په دې باندې نیگیټیو چارج راځي دا نیگیټیو چارج ولې راغی ځکه الکترون سره سی وشو د الکترون باندې نیگیټیو چارج یې د الکترون ته وچنه پی نیگیټیو چارج راغی this type of species ته موږ څه وایو this type of species ته موږ وایو anion بوته وایي څه بوته وایو anion نو ions کیټاین او اناین دواړه پکې راغلو یا به الکترون لوز کی او یا به ګین کی چې کله الکترون لوز کی او پازیټیو چارج پر راشي موږ ته کیټاین وایو یا چې کله الکترون ګین کی او نیگیټیو چارج پر راشي موږ ته څه وایو اناین وایو د دواړو ته کمباین دي موږ آینز هم ویل شو خدا اناین او کیټاین دا د کوم ځای نه راغلو دا د نیوټرل سپیشي نه راغلو چې کله په د نمبر اف پروټون او د نمبر اف الکترون تعداد سیم نو هغه سپیشي ته موږ نیوټرل سپیشي ویلو نو د نیوټرل سپیشي نه د کیټاین او اناین دا د کیمیکل سپیشي ډیفینیشن